الذين هم يراءون يعني دوی د خلق د مخه د دې د پاره لمنځونه یا نور ښه کارونه کوي چې خلق ووایي فلانی ښه سړی دی، یا په لمانځه کې د دې د پاره خشوع کوي چې خلق ووایي فلانی متقی او پرهیزګار دی، خیراتونه د دې د پاره کوي خلقو سره کومک کوي چې خلق ووایي فلانی سخی دی، همدارنګه ټول کارونه یې د شهرت او ریا د پاره وي. ویمنعون الماعون یعنی د خلقو څخه هغه د لږ او کمې فایدې شیان لکه ستن، تبر، دیګ، مالګه، اوبه او داسې نور منع کوي، نه یې ورکوي. په دغه آیات شریف کې پر دغسې کوچنیو شیانو د بخل کولو څخه منع راغلې ده، ځکه پر دغسې کوچنیو شیانو بخل کول د بخل انتهایی درجه ده. دغسې بخل د انسان مروت او شهامت ته ضرر رسوي، که څه هم بخل په صورت عموم سره بد شی دی. بخیل اربود زاهدی بحروبر، بهشتی نباشد به حکم خبر. بخیل که دونه عبادت وکی چې تر ده بل ښه عبادت کوونکی یا ډیر عبادت کوونکی نه په وچه کې وي نه په دریابو کې، خو بیا هم دغه بخیل په حکم سره د حج شریف جنتي نه دی، جنت ته نسی تللی. د الله جل جلاله په فضل او احسان سره د سورة الماعون ترجمه او تفسیر پای ته ورسېدل، او اوس به ان شاء الله تعالی د سورة الكوثر په ترجمه او تفسیر شروع وکم. وما توفیقی الا بالله وهو السميع العلیم. سورة الكوثر په مکه مکرمه کې نازل سوی دی، درې آیات او یوه رکوع لري. د قرآن مجید د تلاوت په حساب یو سلو اتم نمبر سورت دی، او د قرآن مجید د نزول په حساب پنځلسم نمبر سورت دی. تر سورة العادیات وروسته نازل سوی دی، او هغه داسې دی: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لمري د مبارك آياته د الفاظ يا تحت اللفظ ترجمات متوجسي. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بشك مج اعطیناک تا ته مو درکړی دی الکوثره ډیر خیر یا واله په جنت کې. فصلی نو لمونځ کوه لربک د خپل رب دپاره، وانحر او قربانی کوه. ان شانئک بېشکه دشمن ستا هو هغه دی الابترو د هر خیر څخه پرې منقطع. سورة الكوثر په مکه مکرمه کې نازل سوی دی. په دغه سورت کې د الله جل جلاله د هغه عظیم فضل بیان کیږي چې پر خپل نبی صلی الله علیه و علیه وسلم یې کړی دی. خیر کثیر یې ورکړی دی، په دنیا او آخرت کې یې لوی لوی نعمتونه ورکړي دي، چې د هغې جملې څخه یو هم حوض کوثر دی، او نور هم ډیر لوی لوی نعمتونه دي چې ځینې یې مخکې درته بیان سوي دي، او ځینې نور به پر خپل وخت درته بیان سي ان شاء الله تعالی. په دغه صورت کې الله جل جلاله خپل رسول د لمانځه و ادا کولو او د هدي و حلالولو ته شکرا لله وربولي. د سورت په آخر کې ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د ده علیه الصلاة والسلام د دشمنانو په ذلیل کولو سره زیری ورکول سوی دی، او د ده علیه الصلاة والسلام دشمنان په ذلت او حقارت سره موصوف سوی دی، او دوی به په دنیا او آخرت کې د هر خیر څخه لري او منقطع وي. او بالمقابل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ذکر او یادول به د همیش د پاره پر لوړو لوړو منارو او منبرو کیږي.
د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم مبارک او مشرف نومبه د همیش د پاره پر هر ژبه د قامت تر وځی پاتوي. اوس د مبارکو آیاتو و پوره ترجمه او تفسیر ته متوجه سی. انا اعطيناك الكوثر. الله جل جلاله وخبل رسول صلى الله عليه واله وسلم ته د عليه الصلاه والسلام د لوړ مقام د مکرم والی او مشرف والی د پاره ورته فرمایي، یا محمد صلى الله عليه واله وسلم، موږ و تا ته په دنیا او آخرت کې همیشنی خیر کثیر در کړی دی، او د دغه خیر کثیر د جملې څخه یوه هم د کوثر واله ده. د کوثر واله څه شي ده؟ په صحیح احادیثو کې راغلی دی چې نهر الکوثر په جنت کې یوه واله ده چې دواړې څنډې یې د سرو زرو څخه دي، پر ملغلرو او یاقوتو بهیږي، د دغه ولې خاورې تر مشکو خوشبویه او معطره دي، اوبه یې تر عسلو خوږې دي او تر واورې سپینې دي. هر هغه څوک چې دغه اوبه یو وار وچشي بیا هیڅکله نه تږی کیږي. رواه ترمذی. د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، وایي یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زموږ سره ناست و چې د وحیو د نزول کیفیت ورته پیښ شو، او بیا یې په تبسم او خندا سره سر راپورته کړی. موږ ورته وویل څه شي وخندولې یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل دغه اوس پر ما یو سورت نازل شو، او هغه سورت یې تلاوت کړی. بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أو بأي وفر مال آية تاسي بوهيجي چي كوثر سشدي؟ مجويل الله أو رسول الله شبوهيجي. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفر مال كوثر يا ووالد چزما رب عز وجل وعدر أسر وكرة په هغه والی کې ډیر خیر دی. کوثر حوض دی چې د قیامت په ورځ به زما امت ورته راځي. د دغه حوض لوښي د ستورو د حساب پر اندازه دي. د دغه حوض څخه به یو بنده منع کړه سي، زه به وایم دغه بنده زما د امت څخه دی. راته وبه ویل سي ته نه یې خبر چې تر تا وروسته څه پېښ شوي دي. رواه مسلم و ترمذی. ورونو، ابو حیان وایي د کوثر په ترجمه کې شپږ ویشت قوله ذکر سوي دي، خو صحیح ترجمه یې هغه ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې تفسیر کړی دی، او فرمایي هغه په جنت کې یوه واله ده چې څنډې یې د سرو زرو دي، د بهیدلو ځای یې در او یاقوت دي، خاوره یې تر مشکو خوشبویه ده، اوبه یې تر عسلو خوږې دي. خو ابن عباس رضی الله تعالی عنه وایي د کوثر معنا خیر کثیر. د کوثر په ترجمه کې ویل کیږي کوثر خیر کثیر چې علم او نبوت، قرآن او شفاعت دي. څوک وایي د خیر کثیر څخه مقصد اولاد او متابعین او د محمدي امت علما او فضلا دي. ورونو، بیا هم وایم چې د خیر کثیر په ترجمه کې شپږ ویشت قوله راغلي دي، او دې ته ترجیح ورکړی ده چې تر دغه لفظ لاندې ټول دیني او دنیوي حسي او معنوي نعمتونه داخل دي، چې د دغه نعمتو د جملې څخه یو لوی نعمت حوض کوثر هم دی چې په دغه نامه سره په مسلمانانو کې مشهور دی، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به د هغه په اوبو سره د قیامت په ورځ خپل امت اوبوي. دا چې په ځینو روایاتو کې ویل کیږي چې حوض کوثر به د محشر پر میدان وي، او په ډیرو روایتو کې ویل کیږي چې په جنت کې واله ده. د دغه روایتو د تطبیق دپاره علما کرام وایي په خپله دغه واله په جنت کې ده، او د دغې ولې اوبه د محشر و میدان ته راوستل کیږي، او په یوه حوض کې سره یو ځای کیږي چې دغه حوض او هغه ولې دواړو ته کوثر ویل کیږي. فصلي لربك وانحر.